ان شاء الله سل فسد کی موږ د اطمینان د سیسموش شاګردان چې دلته ورزل هغه شو ورزل نو د دې څخه د خدمت تمه لرو ان شاء الله خدمت به وکړي خیر مرکز کې په دې تعلیم کې استشهادي مجاهدین استادان وو نو باید هر مجاهد او هر فرد هغه خپل د استاد پسې اقتدا وکړي د هر یو سره د استشهاد د عقیده وي لس يا ولس